او غړېدلي ول لپاره جرګې ته ووایاست له جرګې څخه واورئ. د جرګې ټولو کارکوونکو ته سلامونه وایم. سلام علیکم زه تاسو ته سلامونه وایم. د خپلو ستونزو په اړوند خپل پیغامونه، ویډیوګانې، انځورونه او برېښنالیکونه راولېږئ. د جرګې خپرونې سره په ټیلیفون، سکایپ او نورو مسینجرو نیغ په نیغه. د پښتو ټلویزیون د جرګې خپرونې درنو لیدونکو، ښاغلو اغلو، جرګې خپرونې ته په خیر راغلئ. ستړي مه شئ، خوشحاله یم چې یو ځل بیا ستاسو په خدمت کې یم. نن موږ تاسو ته د روغې جوړې یا د بښنې یوه بله لاره په ګوته کړې ده، یوه بله لاره باندې تاسو سره پوهاوی غواړو. هغه لکه پخوړو اوبو لاس نیول. پخوړو اوبو لاس نیول دا خبره د دې نه اخیستل شوې ده چې هغه نورې ورته خواړه اوبه مخکې کې هغوی وایي موږ دا خواړه مه خورو. د خواړه نه خورو نو په خوړو لاس نیول یعنې له خوړو نه، له خوړو او اوبو نه مټه کول یا نګاره کېدل چې دا موږ نه خورو، ستا دا خواړه دا اوبو تر هغه وخته پورې موږ نه خورو تر څو چې تاسو موږ ته د بښنې لکه په مخکې تخبرولو چې ما تاسو ته ویلي وو د بښنې خبره ونه کړئ او موږ ته په ګیره لاس ونه لګوئ یا په ګیره لاس نه کړئ. په ګیره لاس دا معنی ورکوي د ژمنې په معنا ده، د ژمنې په معنا ده چې موږ له تاسو سره هغه غچ اخیستنې دریش چې کوم و هغه ته تاسو سره بدلوو او موږ د روغې جوړې او د پخلاینې یوه لاره تاسو سره نیسو. نو دغه شی بیا چې د خوړو لاس نیول یا خوړو اوبو باندې لاس نیول یا د خوړو اوبو نه د خلکو د خوړو اوبو نه نټه کول تر نګاره کېدل چې نه یې خورو، دا هغه څه دي چې په نننۍ ټولنه کې په نړۍ کې هم دود لري. خو په پښتني ارزښتونو کې دغه یو بل ارزښت ده چې د بښنې په وخت کې په کارول کېږي. په نړۍ کې هم داسې دود لري دا شی. که تاسو چېرته اورېدلي په ډېرو ځایونو کې بندیان په نه خوړو باندې لاس پورې کوي، په شومتیا لاس پورې کوي. ځینې خلک ورته شومتیا هم وایي، په شومتیا لاس پورې کوي. شومتیا د خفګان اخیستل شوی وایو کوي ده په شومتیا لاس پورې کوي چې موږ دا خواړه اوبه نه خورو. او په ځینو ځای کې کارګران دا کار کوي، په ځینو ځای کې د ټولنې نور بېلابېل خلک وګړي دي دغه شی پکې رواج لري، په نه خوړو لاس پورې کوي. یا داسې نښې نښانې ډېرې په تاسو کېدای شي په راډیوګانو کې یا په رسنیو کې لیدلې وي چې په نړۍ کې ځینو خلکو تر دې ځایه پورې په نه خوړو لاس پورې کړی دی چې هغه دومره ځای ته ورسېږي چې کمزوري شي، د هغوی د مرګ ویره وي او بیا ډاکترانو ته راشي، هغوی ته په یوه لاره باندې د ډاکټر په مرسته باندې هغوی ته خواړه اوبو یا د ژوند داسې هغه اړین توکی ورکول شي تر څو هغه ژوندی پاتې شي. دغه شی په سیاسي مشرانو کې هم لیدل شوی ده. سیاسي مشران هم کله کله داسې کار کوي چې د نورو سیاستوالو یا د حکومتونو په وړاندې باندې دا د کرکې دپاره د هغوی سره د سختې هلې ځلې لپاره دا شی غوره کوي، د خوړو اوبو نه نټه کوي، د خوړو اوبو نه نګاره کېږي، وایي چې موږ دا خواړه اوبه نه خورو تر څو پورې چې زموږ حکومت دا غوښتنه ونه مني، زموږ هغه حاکمه ټولنه دا غوښتنه ونه مني. دا شی په پښتني ټولنه کې ډېر پیاوړی ده. دغه یو منل شوی دود ده په خوړو اوبو لاس نیول یا د هغه لورې خواړه اوبه نه خوړل، دا یو منل شوی دود ده. او د همدغه دود له مخې بیا هغه بل لوری هغه اړوک لوری دې ته تیارېږي چې د روغې جوړې لاره ورسره ونیسي او روغې جوړې ته غاړه کېږدي. یا هغه څه وشي لکه ما چې مخکې ویلي دي، واک ورکول یا ننواتې منل په نرخ سره. یا ځینې کېدای شي چې ستونزه دومره ډېره غټه نه وي، وړه ستونزه وي، ولټه کول په معمولي ډول باندې یا بجره دې ویلي، نو هغه بیا کېدای شي چې په همدغه بې د دې نه چې نرخ یاد شي، بې نرخه د دې خبرې د دې ستونزې د هواري لارې ته خلک غاړه ږدي چې هېڅ خبره نه ده، بس یو تېره تمامه وشوه او راتلونکي کې بیا دا ژمنه شته چې
دا کار بیا نشي کېده یا نه کېږي. دا کېږي نو داسې د خلکو نه دا ستونزې او دا غلطیانې او دا تېروتنې کېږي. نو دا یو منل شوی ارزښت ده. دغه د خوړو باندې خوړو اوبو باندې لاس نیول دود د ننواتو سره هم ملګری کېږي. کله چې دغه خلک ګرم لوري ته هغه یو لوری چې ګرم شوی ده هغه ګرم لوری هغه بل لوري ته چې زیاتی ورسره شوی ده هغه ته ورځي او هغوی ورته وایي چې موږ تر هغه پورې ستا خواړه اوبه نه خورو تر څو پورې چې ته زموږ سره دا خبره ونه منې چې لکه موږ ونه بښې له هغه پورې موږ ستا خواړه اوبه نه خورو. بیا دا کېدای شي دغه تر څو ګنټو پورې لکه ساعتونه چې ورته وایي تر څو ګنټو پورې دا خبره روانه وساتل شي تر څو پورې سلا مشوره وشي هر لوری له خپل لکه کوم لوری سره چې زیاتی شوی هغوی له خپلو خپلوانو سره مشوره کوي هغوی سره خبرې کوي. بیا نو دا خبره کېدای شي څو وخت ونیسي څو ګنټې وخت ونیسي دغه د ګنټو په وخت کې د څو ګنټو په وخت کې بیا دا پرېکړه خامخا کېږي چې هغوی د دغه نه خوړو په وړاندې خپله نرمي ښیي او هغوی ته دا ژمنه ورکوي چې موږ به د خپل غچ اخیستلو نه تېرېږو او موږ به هغه بد چې شوي دي هغه بد به پرېږدو او موږ به روغې جوړې ته یو د خوشحالۍ لارې ته غاړه ږدو. نو بیا په دغه وخت کې بېرته دغه خلک په خوړو اوبو باندې لاس پورې کوي او خواړه اوبو پورته کوي او د لوري خواړه اوبو په دغه وخت کې په ځای ګڼل کېږي. نو دا هغه څه ده چې د روغې جوړې یو لومړی پوړۍ ده لومړی پوړۍ په دې باندې پیلېږي. د دې نه وروسته بیا لکه ما چې مخکې تاسو ته ویلي وو واک په دوه ډوله ده. یو واک ورکول په نرخ باندې ده او یو واک ورکول تویوړی واک ده. تویوړی واک داسې معنی ورکوي هغه په د وړو پېښو کې تویوړی واک وي چې څو پکې لاندی باندی ډېر نه وي زیان ډېر پکې نه وي. نو هغه تویوړی واک ده هغه خلک به پرېکړه ورکوي هغه ننواتې پې منې او بس دومره خبره نه ترې جوړېږي هغه لوری ورته بښنه کوي بس دواړه د غچ اخیستلو خبره په راتلونکي کې نه وي. او یا واک ورکول په نرخ سره دي هغه د نرخ ما تاسو ته ویلي وو چې نرخ بیا داسې کېږي چې لکه یو سړي ته لکه تاسو ته مې د پرارونو په باره کې خبره کړې وه یا د یو سړي هډوکی ماته لاس ګوته ماته ده نور څه ستونزه ده نو هغه بیا په نرخ سره واک ده. په نرخ سره ځکه واک ده چې هغه ځان داسې بولي چې تا ماته تاوان رسولی ده تا زه یا تا ما خپل خپلوان یا هر څوک چې دي هغه ویلي ټکولي دي یا کېدای شي په هغه کې یو پرار جوړ شوی پرار په کومه اندازه وي. نو بیا په دغه وخت کې واک په نرخ سره اخیستل کېږي. نرخ به بیا داسې کېږي چې دغه د جرګې غړي به د هغوی نه په ډېره تسلۍ سره د هغوی په خوشحالۍ سره لکه پرون چې موږ په دې باندې خبرې وکړې د هغوی تر منځ یو باور یو د باور چاپېریال رامنځته کېږي. بیا د هغه نه وروسته بیا د هغوی هغه دواړه نورې خبرې پوره اورېدل کېږي چې کله یې پوره خبرې واورېدل شوې نو بیا د هغه نه وروسته بیا پرېکړه ورکېږي پرېکړه په نرخ سره یا تویوړی واک. نو همدغه د خوړو اوبو باندې لاس نیول یا د خوړو اوبو پیل د دغو خلکو تر منځ یو د نه منلو او منلو یوه لومړنۍ پوړۍ او روغې جوړې ته یوه لاره پرانیزي. که چېرته خواړه اوبه د هغوی د نه خوړو هغه ومنل شي غوښتنه ومنل شي نو هغه بیا په خوړو اوبو لاس پورې کوي. نو دا ما تاسو ته ویلې چې دا په ټولنه کې په بشري ټولنه کې په وګړیزه ټولنه کې یعنی د وګړو په منځ کې د هېوادونو په منځ کې ډېر رواج لري. په بندیانو کې دا نښې ښکاره شوی دي بندیانو په نه خوړو لاس پورې کړی ده سیاسي مشرانو ځینې سیاسي مشران تر دې پورې په دې نه خوړو باندې لاس پورې کوي. موږ دا شی د راډیوګانو نه د رسنیو نه موږ داسې اورېدلي دي چې هغوی ځینې دومره کمزوري شي چې هغه د اوچتېدلو نه وږځي د جګېدلو نه جګېدی نه شي هغوی کمزوري شي
بیا ډاکټران ورته راغلي دي او هغوی ته څه نا څه دوایي هغه څه هغه توکی د خوراک توکی ورکړی ده چې دی پرې ژوندی پاتې شي. هغه هم ځینو خلکو ته په زوره باندې ورکوي تر څو